غریب د زړه درمانا د بی وسو ترجمانا پمونګران کاشب خانا پمونګران کاشب خانا دا غریب د زړه درمانا او د بی وسو ترجمانا پمونګران کاشب خانا شفخانه او ستا جرأت می سلام دی ستا غیرت می سلام دی تمرهم د زخم زړونو ستا دیانت می سلام دی ستا دیانت می سلام. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع بنامد الله شبخون کو مهربان دی ګرانو کو تونکو زمون مقصد انسانیت الحمدلله یو خورکه مونږ سره ولاړ ده چې هغه دا قدم اغسته دي ویره هر کور ته لاړ شي چې کم خلق او بو مجبورای کنه او به لګي نو الحمدلله مونږ قدم کې خو دا خورکه په وساست مند یو جهان مرنه کوم الله دې تل خوشاله کامیاب ساتي ګران غتون کوم مونږه اپریشن کړل دي پینډیس مونږ ته هم دعا کوي چې الله پاک رل طاقت راکړي او هر چاته ورشو مولانا صاحب تاسو راشه خوراکې ته بدو وکي او افغانستان کې چې کم شهیدان شوی دي هغه له بدو وکي تاسو درود شریف وای اللهم صل علی محمد الحمد لله رب العالمین ولاقبه للمتقین والصلاه والسلام علی سید المرسلین اشرف الانبیاء محمد المصطفى صلی الله علی آله واصحابه اجمعین اداه العالمین دا کوم صدقه جاریه چې د کوم خوراکې دي کې کومه کوم رسته وکړو د کوم رو الہ العالمین دا اخلاص په خپل در کې قبول او منظور کې الہ العالمین څوک چې د غریب سړي سره کومک مدد کوي یا الله دا غي لار بندې بیړې ته پار کې الہ العالمین هغه ته مسانتیا پیدا کې یا الله الہ العالمین تخف غفور الرحیم افدر گذر نصیب کې الہ العالمین سونه بے وس خلق په دنیا کې یا الله ته مددگار شي یا الله دغه شانت نیکان خلق د دې خورکه رور په شانتي دغه شانتي خلق یا الله د دې مددگار وګرځي یا الله د ایم پر رزق کې برکت واجه یا الله دنیا او د آخرت خوشحالیانه یا الله ورته ور نصیب کې الہ العالمین لچاچا سس ارزوګانی یا الله د شریه تقاضو لاندې یا الله د دې حاجات پوره کې الہ العالمین زمونږ هم دنیا او آخرت خسته کې افغانستان کې خصوصا دعا ورته وکړي چې کم متاثرین دي یا الله دې سره ته مدد کې اوکه الہ العالمین د دې حفاظت تو کې د مال جان ته حفاظت وکي کم شهیدان شوی دی یا الله درجات عالیه بلند کې یا الہ العالمین مغفرت عالیه نصیب کې یا الله پسمندګان له صبر جمیل ورکي او الہ العالمین دا چې کوم موجوده دلته ټولګي ولار دی یا الله د دېم ټول حاجات یا الله مشکل کوشات یا الله حل کون کې ته یا الله د هیم حاجات ټول پوره کې یا الله کاشف علی دا کم صدقه جاریه کې دیم د خلکو سره مرسته او تعاون کې یا الله عمر دراز ورکي نیک عمل د پاره عمر دراز ورکی بیمار دے دعا ورتا زړه د کوم نو کې چې الله دا د ګناهونو کفاره وګرځي او شفای کامله اجله ورته الله نصیب کړي الہ العالمین ټول امت کې خیر پیلو کې د هر قسم شر نم بچو ساتي مردگانان مسلمانان ټول باقی بیماران ته شفای کامله اجله ورکی الہ العالمین یا الله تغفور الرحیم د خپل رحم د صادر لاندې مونږه باسي یا الله دا کوم خورکه یا الله دې کې تعاون کړي هر قسم تعاون رونو خويندو سره کوي یا الله تد دې سره تعاون کوي دا غ سخت د قبر د عذاب نه بچو ساتي د آخرت د عذاب نه بچو ساتي او دنیا او مافیه ضرورتي پوره کوي او کله چې زموږ وخت د نزا وخت د زنقدن وخت د سختۍ په مون باندې وخت پوره کیږي الہ العالمین دغه وخت کې زموږ په جو باندې دغه پستا درنا خوګه عظیمه کلمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد رسول الله مبارکم شه مبارک شه مبارک شه ګرانو غتونکو مقصد انسانیت ان شاء الله پاکستان په ستا بغرزو دا زمونږ ډم به قدم دغه خورکه په وساست ماندی کم زمونږ ټیم سره درېدل غواړي کم زمونږ ټیم سپورټ کول غواړي کاشف علی افیشل سره درېدل غواړي نو زما دغه کانټیکټ نمبر بار شکم چلیږي دا سه خلکو ته جاتمند دي چې کم خلکو ته وبلګي نو بالکل په دغه نمبر راپتو ساتي یا زمونږ ټیم سره درېدل غواړي دغه خلکو سره قومت کول غواړي نو هم هغه خلک دغه نمبر سره راپتو ساتي لالا خوشاله خوشوي کنه بالکل ولې نه یو جهان مننه زه تاسو نوم ډیر راځي ما واغه خلکو نه چې څوک په تاسو سره تعاون کوي خصوصا هغه ټول ټیم ټول چې څونه دی تاسو شوی کاشف او نو ټول ټیم ته زما مخه سپیشل سلامونه هم دي او ډیر ډیر مننه لالا وبنه وي وب څومره وخت نه وي وب چالو شونې خو ډیر خوشاله دام نعمت دی لالا جون خو ماغه جون دې چې چاته آسان آسانته پیدا کی
دی دنیا کې چې کم یار سره یو ځان نه ځان له کوشش ته ځان له نفسي نفسي دا خو زما په خیال ژوند هغه ژوند چې بل ته د بل په خرکار راځي بل په خرکار لالا وبنوي سمره وخو وبنوي 10000 ته مدا ترکه مې پوری دا شی جاری وینو صدقه جاریه دا د دې جرونه ثوابونه دا نه ختميږي دا تر قیامت پورې به دا رواني الله ی تاسو له طاقت مت در کی صحت در کی او زمونږ سپیشل دا وګانی زمونږ بچی خورکه ته دعا کوا غرور ته دعا کوا ولنه ولنه خورکه دی الله کامیاب کی په دنیا کې مو خیرت کې الله ی دوړ الله مخ سات الله مخ سات خوشاله اوسه الله تاسو لډیر عمر درګی ګرانو کتون کور پختنو اعظم صاحب را سر ولاړ دی اصل کې دا کار خو ناظمانو صاحبانو دی دا خو فکر دی چې ناظمان صاحبانو کې خدا هم ډیر سختي کې دی نن سبا خو هغه هدم نشته چې ور کې اور الحمدللہ بیا ہم ز فخر ویار کوم شدید تپو پختن لراغ لمون سرو درے دا اور دغه خورکه ته دعا هم کی اور یو پیغام به هم ور کی ناظم صاحب یو جهان مننا دا خورکه لسویل غواړي چې کم دا بور یو کو نو بده خو دا غی ډیر غټه میرا بانی دا مننه او د حکومت نه خو د مونږ هم دغه د ټولو گیلی دی چې دغه سه په هر کور کې یا هر چاته دا فیسیلیټی ملاوي دی نو دا وبو خو بیا یو داس نعمت ته او د دې خو دومره لوی ثواب دی کب دے کے 4 روپے کڑے دا کلس کڑے ک پنجے کڑے دی کا ہر چاتا ضرورت تے آپ کا زیمہ کا بل لے کا بل لے او زی استعمال میا بل استعمال نو ثواب بیا سڑی تا ورسی چا پ دے کے خپل عیسا چھوڑے دا نو مون ٹول لدا پ کر دی چ پ دے بیس پاند یو شو او دا دے کلی خدمت کو دے تا نہ گور دا مون خپل لے یادا پر دے دے یادا غلے چ چاتا ضرورت تے غتا زان ور رسو او سونا زمون نے کیگی انشاءاللہ مون بکو پدے مطابق بنا کو چار دام خپل یا پر دے یا دا غری بچا تے ضرورت تے تکلیف کی دی نو سنا س خپل دا دغه استعمال کو تا سره دا طاقت تے ما سره بل طاقت تے چا سره سمره طاقت وی او غا دا خپل طاقت استعمال کی او دا رنگ دے خلکو تا اسانتیا جوړه کی او د دی ملاتړ جوړ شي دی سره دریږي دی سره یو شي او د دې خلکو په ژوند کې دوه ورځې یو ورځ سانتیا شي د ماشومان دي زنانه د ګرمیان دي او بنې وی دا یو ډېر لوی تکلیف په کور کې نو کم از کم زه د خپل سیړه دغه خلکو د ستاسو دغه خلکو ډېر لوی شکرګزار یم او په هر وخت په دعاګانو کې یادو چې هغه دومره یو لوی اقدام وچت کو او مونږ سره درې ده بلکې د مونږ د کوروالو سره درې ده د مونږ د کلی سره مالت سره د مونږ د خپل سره درې ده او دې ته یو اسانتیا جوړه کنو الله دې دې هغه جهان خسته را مننه ناظم صاحب ګرانو ګتون کور پښتنو مقصد انسانيت مونږ وايي چار چار لاړ شو الحمدلله دا خورکه مان ز فخر ویار کوم دغه خورکه په وساست به ان شاء الله ز آل پاکستان کی ګرځما آل پاکستان بلکې انسانيت د پاره هغه کې غریب راضي یتیم راضي بے وس راضي بے کور خلک راضي نو ډیر خلک ما سره هم رابطه کړي ګرانو ګتون کو کم کانټیکټ نمبر دے دا د کاشف علي افیشل ټیم نمبر دے بالکل په دغه نمبر تاسو رابطه وساتئ ګتون کو مقصد انسانيت دا دنیا فرار دے دا یو دوکه ده دا یو دورز دنیا ده دا بس دنیا ده دا وبچنن روان شو دینه یو بل مسلمان پیدا والی سبب دی بل مسلمان پیدا والی کم سے کم دا خو یو درسلور کور ته دا بلار شکنه نو اغه خوین له میند اغه پختانه مونږ د دعا کوي خورکه یو جهان مننه په الله ګران شي چې هر چرته تلو سی او آباد او سی کامیاب او سی مال او زما خو ګرو رسم جان اجازه را کې چر چرته دعاګانو کې یا ساته الله حافظ فتح یو سلم دانا او دبی وسو ترجمانا پمران کاشف خانا پمران کاشف خانا دا غریب دزڑ درمانا دبی وسو ترجمانا پمران کاشف خانا پمران کاشف خانا پمران کاشف خانا دا غریب دزڑ درمانا